کله چې دنیا تا ته مخ راواړوي خلک دې احترام کوي، دروازې درته خلاصوي او د عزت ځایونه درته جوړوي، خو باید پوه شې چې دا دایمي نه ده. قرآن کریم فرمایي دا دنیا یوازې یوه دوکه ورکوونکې ګټه ده. صحابه کرام کله چې بریالي شول او دنیا یې تر پښو لاندې شوه، د الله جل جلاله نه یې ویره لا زیاته شوه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل زه له دې ورځې ویریږم چې خلک راته د عزت په سترګه وګوري، خو الله جل جلاله مې د خپل یاد څخه محرومه کړي. نو که دنیا دې درته مخ را اړولی وي غرور مه کوه، عزت د الله جل جلاله په لاس کې دی او حقیقي بریا هغه ده چې الله جل جلاله پرې راضي شي. ګرانه وروره، که دا پیغام دې زړه ته ولګېد نو د واو درمان چینل سبسکرایب کړه او له خپلو ملګرو سره یې شریکه کړه. یوی خور